ارمان شیرونه دي او ساګر صاحب ته او ډاکټر صاحب سره دغه ملګري ته ډالۍ وي ها ته صرف واسې واوره ژوند دې ګلاب شي هر به ورځ دې بوسي واخلي ژوند دې ګلاب شي هر به ورځ دې بوسي واخلي مینه دې عام شي مینان دې مزي واخلي ژوند دې ګلاب شي هر به ورځ دې بوسي واخلي مینه دې عام شي مینان دې مزي واخلي دنیا بازار دی او د هر یو سړي خپله خوښه دنیا بازار دی او د هر یو سړي خپله خوښه ساقي دې جام واخلي او شیخ دې تسبیح واخلي او دغه څو نوي نوي شعرونه درته وایم چې زړه به دې وران وي چې زه ساه ورکوم زړه به دې وران وي چې زه ساه ورکوم ژوند به حیران وي چې زه ساه ورکوم ډېر ښه دی یاره زړه به دې وران وي چې زه ساه ورکوم ژوند به حیران وي چې زه ساه ورکوم چې ما ته ګوري حوصلو ته ګوري مرګ به په ځان وي چې زه ساه ورکوم چې ما ته ګوري حوصلو ته ګوري مرګ به په ځان وي چې زه ساه ورکوم زه به ولاړ لکه بېسیله ګړیال زه به ولاړ لکه بېسیله ګړیال وخت په روان وي چې زه ساه ورکوم او بل غږ به نه وي غیر له دغې غږه بل غږ به نه وي غیر له دغې غږه غږ به اعلان وي چې زه ساه ورکوم او دغه څو شعرونه نور چې یوه همه فریضه راته پرته ده یوه همه دا دې اوس ارمان نه ډالۍ یوه همه فریضه راته پرته ده د ارمان مې جنازه راته پرته ده یوه همه فریضه راته پرته ده د ارمان مې جنازه راته پرته ده اوس هم څه ناڅا سره راته پرته ده د یو وري ترمان ایره راته پرته ده اوس هم څه ناڅا سره راته پرته ده د یو وري ترمان ایره راته پرته ده خوب مې ولیدو چې مړ یم یارانو خو واحد خپله اوږه راته پرته ده خوب مې ولیدو چې مړ یم یارانو خو واحد خپله اوږه راته پرته ده ستا د کور او میکدې منځ کې ولاړ یم لږه لږه فاصله راته پرته ده ستا د کور او میکدې منځ کې ولاړ یم لږه لږه فاصله راته پرته ده ای ریاله ای درهمه څنګه درشم ای ریاله ای درهمه څنګه درشم چې په پښو کې لوپټه راته پرته ده دا دې ووایه ای ریاله ای درهمه څنګه درشم چې په پښو کې لوپټه راته پرته ده او دغه څو شعرونه نور درته وایم بیا اجازه چې د جانان کډه په غره چرته تیریږي د جانان کډه په غره چرته تیریږي دا خبره مې په زړه چرته تیریږي د جانان کډه په غره چرته تیریږي دا خبره مې په زړه چرته تیریږي چې اول دې جوټه کړي نه وي یاره په مرۍ کې د اوبه چرته تیریږي چې اول دې جوټه کړي نه وي یاره په مرۍ کې مې اوبه چرته تیریږي مهذبه شن خوشبو را باندې لګي په دې لاره پښتانه چرته تیریږي ډېر ښه دی بیا مهذبه شان خوشبو را باندې لګي په دې لاره پښتانه چرته تیریږي یار نه پس ځکه رقیب ته غاړې نه شوم په خوږو پسې تراخه چرته یار نه پس ځکه رقیب ته غاړې نه شوم ډاکټر صاحب په خوږو پسې تراخه چرته تیریږي نامرۍ دې دومره ناسته هسې نه ده نامرۍ دې دومره ناسته هسې نه ده ستا په اوښکو کې رانجه چرته تیریږي او د جهان په غزل حال د رقیبانو په تادی کې نو تاوده چرته تیریږي یو بل غزل ووایه بندیانو دې په مونږ زندگی حرامه کړې بندیانو دې په مونږ زندگی حرامه کړې او تارا باندې خدای خودکشي حرامه کړې بندیانو دې په مونږ زندگی حرامه کړې او تارا باندې خدای خودکشي حرامه کړې ضرور به نو خدای د بنگلو شلنګا ته ناست یو ضرور به نو خدای د بنگلو شلنګا ته ناست یو وایز را باندې نوره موسیقي حرامه کړې او یو خوا دې راته خدای د چا مخ خولې خولې کو بل خوا دې د شرابو خوشبويي حرامه بیا ووایه یاره یو خوا دې راته خدای د چا مخ خولې خولې کو بل خوا دې د شرابو خوشبويي حرامه کړې او دا زړه به مې د ورځې چرته زل ځایه ویللو خو ښه ده چې خدای دا جواري حرامه کړې وړوکی شان نظم دی مورا نظم دی او سرخط دی اظهار خدای خو دې څوک داسې بېوسه نه کړي لکه دا زه چې وم ستا مخې ته
خدای خو دې څوک داسې بې وسه نه کړي لکه دا زه چې وم ستا مخې ته ما چې په خوله تا ته اظهار ونه کو د پاکې مینې د ناموس په خاطر ما به په سترګو کې اظهار ګرځوو خو تا زما سترګو ته ونه کتل ته مې په تمه وې د خولې د اظهار زه مې پښتو دغې ته نه پرېښودم اظهار مې داسې نیمه خوا پاتې شو ته رانه لاړې نو اوس پوهه شومه اوس نصیحت کومه هر مین ته چې چا د سترګو کتاب نه وي لوستی سترګو کې مه کوئ هغو ته قیسې چې چا د سترګو کتاب نه وي لوستی سترګو کې مه کوئ هغو ته قیسې مړی یم ووایه سم د بارودو چپو وړی یمه مړی یمه سم د بارودو چپو وړی یمه مړی یم او د پښتنې خاورې وګړی یم مړی یم د بل اختیار کې یم حق او ناحق نه پیژنم د بل اختیار کې یم حق او ناحق نه پیژنم سم د منصور د مرۍ پړی مړی او سپرلی راشه هرکلی خو تا ته جوړ نه یم سپرلی راشه هرکلی خو تا ته جوړ نه یم زه دې حالاتو داسې کړی یم مړی یم او یو ورځ به راشي رازرغون به شم وبه ګورئ یو ورځ به راشي رازرغون به شم وبه ګورئ د یو نایابه میوې زړی یم مړی یم زامن خوښی یم نو ځکه خو ټوټې ټوټې زامن خوښی یم نو ځکه خو ټوټې ټوټې یم د باچا خان د تحریک غړی یم مړی یم او هر چا تر خپله وسه ښه چریندو وکړه په ما هر چا تر خپله وسه ښه چریندو وکړه په ما هسې د مات منګي کودړی یم هر چا تر خپله وسه ښه چریندو وکړه په ما هسې د مات منګي کودړی یم مړی یم او جهانه دې خلکو ته ووایه چې ما نه واوري ورته مې ونه ویل چې مړی یم مړی ډېر زبردست